داستا په جدائی کی خامخا لیونے کی گم خبر بشی جانا ننن سبا لیونے کی گم مننا داستا په جدائی کی خامخا لیونے کی گم خبر بشی جانا ننن سبا لیونے کی گم دخکلو په محفل کی چاته نه ګورم زکا دخکلو په محفل کی چاته نه ګورم زکا زدا سلیونے يم په خکلا لیونے کی گم او لوگی لوگی وطن ته چې د زړه پسترګو ګورم لوگی لوگی وطن ته چې د زړه پسترګو ګورم څه چل را باندې کیږي پر اختیار لیونه کیږم پختنی لمی راشه در پسې می حالات نور دی پختنی لمی راشه در پسې می حالات نور دی څه داسې معلومیږي چې آشنا لیونه کیږم ته ځان می زیګر می او زړه می جانانه ته ځان می زیګر می او زړه می جانانه پتا باندې رغېږم هم پتا لیونه کیږم مننه ته ځان می زیګر می او زړه می جانانه پتا باندې رغېږم هم پتا لیونه کیږم حالات د دنیا یم زه داسې حساس کړي حالات د دنیا یم زه داسې حساس کړي چې واورم د مظلوم د خولې جړا لیونه کیږم زه دومره محبت کوم وطن سره میرا زه دومره محبت کوم وطن سره میرا په غم باندې د خپلې پښتونخوا لیونه کیږم مننه زه دومره محبت کوم وطن سره میرا په غم باندې د خپلې پښتونخوا لیونه کیږم داستا په جدایۍ کې خامخا لیونه کیږم خبر بشي جانانه نن سبا لیونه کیږم خبر بشي جانانه نن سبا لیونه کیږم ډېر زیات مننه مهرباني ګرانو ملګرو تاسو د امیر سالار صاحب ښکلی غزل د امیر صاحب نه واورئ تاسو ته دې معلومه وي چې په مسافرۍ کې په مسافرو باندې چې څومره سختي راغلې دي او څومره تکلیفونه راغلې دي کومه وبا چې راغلې وه په هغې کې امیر سالار صاحب او ملک عباس صاحب کومه کوشش کړی او د پښتنو دپاره یې داسې غزلې داسې شاعري مخې ته راوړې وه چې په هغې باندې د پښتنو زړونو ته سکون میلاو شوی و او کومه خلکو چې دلته خدمتونه کړي وو د هغو دپاره یې هم داسې غزلې مخې ته راوړې وې چې د هغو ججبې د هغې سره نورې مچتې شوې وي نورې لوړې شوې وي نو د دوی ډېره زیاته مننه کوو دا یو ځلنده ستوری دی په مسافرۍ کې او خاص کر سعودي عرب کې زموږ دپاره فخر دی نو مونږ مسافرو ته پکار دي چې د داسې شاهزلمو په شا باندې ودرېږو داسې شاهزلمو سره سپور کړو او داسې شاهزلمو ته داد ورکړو چې هغه مخې ته لاړ شي او د پښتنو خدمت وکړي په مسافرۍ کې تاسو ته وفتې وي هر سړی په خپلو کارونو کې ډېر زیات مصروف وي چا سره هېڅ قسم ټیم نه وي خو دوی بیا هم د خپل قیمتي وخت نه وخت وباسي او هغه ستاسو دپاره داسې غزلې مخې ته راوړي داسې شعرونه مخې ته راوړي چې هغې نه خلک ښه مطلبونه واخلي او داسې غزلې م راوړي چې هغه د مسافرو په مخونو باندې خنداګانې او خوشحالۍ راولي نو امیر صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه کوو ډېره مهرباني.